دا حج دی مبارک شای زمونږ د زړه درمانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا او تا پیر زوانا دا اللہ وشو بیشانا چی حج در نصیب کړلو سخ کلی او بیشانا او ډیر یې خوش نصیبا او ډیر یې خوش نصیبا چې ته پاک شوې د ګنانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا دا حج دی مبارک شا ای زمونږ د زړه درمانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا او زوی رحمت علی درتا ولاړ په انتظار او بل قتالی راوړي دی د ګلو هارو د ډېر خوشالۍ نه خبره دی د زانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا دا حج دی مبارک شا ای زمونږ د زړه درمانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا او بل امجد علی دی در تکڑی استقبال او بل حسنت علی او چمن گل قسم خوشال او ډیر دی بختور او ډیر دی بختور دعا غواړي د بابانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا دا حج دی مبارک شا ای زمونږ د زړه درمانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا او کړي بوي تاسو د کعبین طوافنا صفا مروه کی والی بوي تاسو چکرونا او کړي بوي تاسو د کعبین طوافنا صفا مروه کی والی بوي تاسو چکرونا منا مزدلفہ عرفات کلی وسوشانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا دا حج دی مبارک شا ای زمونږ د زړه درمانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا او کړي د جانان د روزي تابوي دیدار توراب زکریا جان در لالی کلی دی اشعار او کړي د جانان د روزي تابوي دیدار توراب زکریا جان در لالی کلی دی اشعار او دعا تبرکی دا دواسف لنا تخوانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا دا حج دی مبارک شا ای زمونږ د زړه درمانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا بار بار دا سعادت دی مبارک شا بابا جانا
السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دا ښکلی او رنګین نظم ریکارډ شو په اواز د ډېر ګران ورور قاري واصف الله واصف صاحب او د نعت خوان د رابطې نمبر یاد ساتئ 0317 99 19 212. والسلام.